دنی شاکر ډیره مننه شهري نومر چې بدل د هر چا د جسي رنگ دی او زما د رنگ په شان شپې بدل د هر چا د جسي رنگ دی او زما د رنگ په شان شپې رنگ دی زما د تور رنگ په سولې خان دی ظالمه تو خود کعبې رنگ دی زما د تور رنگ په سولې خان دی ظالمه تو خود کعبې رنگ دی هر کړي د خپلې ژبې اورم پما خطلې دا غې رنگ دی هر کړي د خپلې ژبې اورم پما خطلې دا غې رنگ دی به حرمتي دي د انسان کړي دا وینو سور دي د نيزي رنگ دی درمان دای د غربت نه خلا چی بیٹا دی لپٹی رنگ دی سو شیمنی چی دکاندار تا می غزل پور کی کیف ہوئے او بدل کی مساگان پور تراؤلے او رفتون تا می آہونا دا مور یولد خوا پس دو آگان پور تراؤلے مر وجود خو بلا دنوی چی چای یولد خو سبلے می پور ودان پور تراؤلے مر وجود خو بلا دنوی چی چای یولد خو سبلے می پور ودان پور تراؤلے قیمتون دا میار کا مطابق ہو خو ما گرانو کی ارزائی پور تراؤلے سہرا تلاڑما کتلاڑم مزداد دلتوں چچر تلاڑم سہرا تلاڑما کغر تلاڑم مزداد دلتوں چچر تلاڑم چا ارا لران کڑی زہر بولے اخیر مجبور شما سمندر تلاڑم چا ارا لران کڑی زہر بولے اخیر مجبور شما سمندر تلاڑم داستا زړلو پټنې وینې شو زکه د بلې دنیا سره تلاړم راستا زړلو پټا نه وینې شو زکه د بلې دنیا سره تلاړم ما به په دې حال کې ونه پیژنې زکه د خپلې کوسي ور تلاړم درمانا کله چې دبل شو هغه کلی تلاړم بیا ګذر تلاړم اما تیار نه دی اوس شو چې خنه کوي چې ما سره دی وانه د دغه دنیا د محبت په سر ودانه د دغه زړه ښه ته پورته مکه و زما به شته ښه خبره مې د خدای سره روانه ده ډیر ښه دغه کی خو په تاوان تختی زما لستونو نه ماران تختی پتنګ دستای باندې خبر شو زما خپل خبرو نه یاران تختی ډیر ښه پتنګ دستای باندې خبر شو زما خپل خبرو نه یاران تختی د خپل تاګ او تر منزله پورې د کلمې نه خو اندوان تخت د خپل تاګ او تر منزله پورې د کلمې نه خو اندوان تخت کلی کی ستاد نو مزان شوه دی د جمعتون له شیخان تخت کلی کی ستاد نو مزان شوه دی د جمعتون له شیخان تخت د کرزدار او اوازون راضی زمانه تیز زما گریوان تخت د دې جنګونو نه د تیر عمر سا وخت ما ما سره کور کې او ټوپک ته بیر بابا خلما مور تا ولاړ یم د مینې اندازې اخلم دی ولې شوې ام دا پونه د دریا بخلم ته ما نه هغه او تصویر ته مینن ډیر وړل هغه ولاړ چې یو ځستان خدا واه تمرا غریبون تا غیر فرمایش ته تمرا غریبون چې ګندلو له استنه نو بلا مو د زما کمی سپور د من نه غریبی دا چې ازغیم پازغیم باسن قسمت می داسې چې ټول کل کې غنه نه سبلا ګران دي د پردي جیب نه پیسې او باسن نن می دل دې مزدور د لاس سره من نه د خپل احساس د سوري لاندې مې دمو کړل د خال کو سیټو د خپل چرته من نه وا درمانه تلې مې غړې ته واپس راغلم په دې خبره محبت پرانتوارتون متبر ضرورتوں خبری بسر کی دی.